امریکایان په منځني ختیځ کې د یوې بلې جګړې د پیلولو سره مخالفت کوي، خو د ایران مذهبي مشر د غچ اخیستلو ژمنه کړې او د امریکا جمهور رئیس ویلي چې واشنگتن به په ځواب کې د ایران وتلي ځایونه په نښه کړي. د امریکا په کانګرس کې دیموکراتان له ایران سره د ټرمپ د روابطو په خرابېدو اندېښمن دي او وایي روانه اونۍ به یوه پریکړه لیک ته رایه ورکړي چې د کانګرس له تایید پرته به د ایران په وړاندې د نظامي اقدام په برخه کې د جمهور رئیس صلاحیتونه محدود کړي. په دې ډول شرایطو کې کانګرس ته مهمه ده چې جمهور رئیس ته پیام ورسوي او د جګړې او سولې په مسایلو کې زموږ د اساسي قانون پر نقش باندې ټینګار وکړي. Congress should have to have a debate. کانګرس باید امریکا د خلکو په وړاندې بحث وکړي چې څه له خطر سره مخ دي او وروسته دی وایي چې دا ملي ګټې دي. که موږ دا بحث وکړو نو پوسته دا طلب کسان زه هم یو زوی لرم. دوی به ماموریت دوام ورکړي، خو څنګه جرأت وکړو چې خپلو ځوانو نارینه او ښځو ته امر وکړو چې خپل ژوند په خطر کې واچوي او کانګرس له بحث کولو او رایګیری وویریږي. او په سنا کې یو وطني جمهوري غوښتونکي دیموکراتان تورن کړ چې د هیواد د ګټو پر ځای د ګوند ګټو ته ترجیح ورکوي. آیا په حقایقو تر پوهېدو پورې صبر نشو کولای؟ آیا نشو کولای د 15 دقیقو لپاره ملي والی وساتو او یا هم ګوندي مسایلو ته لتک 15 دقیقې مخکې؟ د ناتو سرمنشي د دوشنبه په ورځ په دې اړه نظر ورنه کړ چې ناتو به له ایران سره په جګړه کې د امریکا ملاتړ وکړي. موږ په وروستیو کې د ایران لخوا د سعودي د تیلو پر تاسیساتو د برید او د امریکا د بی پیلوټ الوتکې د راغورځېدو شاهدان یو. موږ په نننۍ غونډه کې د متحدینو د حوصلې او د تشدد د کموالي غږ وکړ. نوې جګړه به د هیچا په ګټه نه وي. په منځني ختیځ کې له ایران څخه نیولې تر عراق، فلسطین او لبنان پورې د امریکا ضد مظاهرې وشوې. په پاکستان او هند کې هم مظاهرې وشوې، خو د ایران پخوانی دښمن اسرائیل او د امریکا اقدام ستایلی دی. د پریکند او عاجل اقدام له امله د جمهور رئیس ټرمپ کړنې د ستایلو وړ دي. کارپوهان وایي د توندو لهجو سره سره د امریکا او ایران د جګړې احتمال کم دی. په امریکا کې جګړې ته لیوالتیا نشته، خو په عین وخت کې امریکا دې نتیجې ته رسیدلې وه که د امریکا پر ډیپلوماتانو او قراردادیانو دوامداره بریدونو په وړاندې څه ونه کړي نو دا لړۍ به روانه وي. بینان داسې نه ښکاري چې په نږدې وختونو کې د نظامي جګړې احساس موجود وي. اوس ټول سترګې ایران ته دي. آیا د صبر او حوصلې په اړه به د نړۍ غوښتنې ومني او که د غچ اخیستلو ژمنه به عملي کړي؟